لګوي دا د دې د لپاره پروسیجر څه دي دا اتاریټي مجاز اتاریټي څوک ته نو موږ کافي اویرنس په دې خلکو کې او خاص کر په ډرور حضرات کې وکړو شهره دیو سین جی کټ لګی نو متعلقه چې کوم پمپونه دي یا اتاریټي دا چې دا غینه فټنس شلې بیا چې د دې د لګولو په ګاډي کې ځای کم دی بعضی کسانې مخکې لګی بعضی د سیټ د لاندې لګی نو د دې خاص کر طریقه چې دا نو هغه شاته ده چې د دې نه نقصان نه رسی نو موږ دا یو اویرنس ستاسو په واسطت په ذریعه باندې ستاسو په ذریعه باندې خصوصا په ډرور حضرات کې دا پیدا کوو چې یاره تاسو دیشي سره لاپرواهي مه کوئ د دې د لاپرواهۍ د وجې نه ډېر زیات نقصانات وشو او خصوصا که تاسو ته پته وي نو د سکول ګاډي چې کوم دي کوم چې ماشومان سکول ته وړي راوړي نو په هغې کې هم ډېر زیات نقصانات وشو نو موږ دا ویو چې یاره دا یو لیګلایز طریقې سره موږ دا سین جی پټ کول شروع کو او دا یو هفته نیم موږ اویرنس آگاهي پروګرام وچلو د هغې نه وروسته موږ د دې خلاف کمپین شروع کو فاین شروع کو اوس هم موږ د دې چې کوم متعلق کوډ دی په هغې کې ورته موږ اوس هم پرچی ورکوو خو ډېر ډروران داسې دي چې هغه د دې نه خبر هم نه دي چې دا څه دي او څه نه دي موږ د ډېرو ته پوسونه وکړو نو هغه وایي موږ ته پته نشته خو دا ګاډی موږ اخیستی دی او دا سین جی پکې فټ دي نو د دې باقاعده فټنس سرټیفیکیټ ملاویږي او انشاءالله دا به موږ لیګلایز کړو کم از کم دوه هفتې به دې ته موږ ټیم ورکو چې دوه هفتو کې تاسو خپل دا کم سین جی کټ چې دي دا لیګلایز کړئ په لیګل طریقه باندې ولګوئ په صورت دیگر بیا موږ سره د دې دغه شته دی موږ بولو پرچی ورکو جی موږ هغې ته دا ورکو چې یاره د دې هر یو شي خپل طریقه کار دی تاسو هم د دې طریقه کار ته راننوځئ ډرور حضرات چې څومره دي څومره چې دا ګاډي چلی چې دا جاني نقصانات کم شي او د نش برابر شي ځکه چې د دې سره موږ غفلت کوو لاپرواهي کوو نو د دې نتیجې چې دي نو ستاسو د مخې پرتې دي چې یاره څومره د ګلونو غونې ماشومان د دې د وجې نه خراب شو مړه شو څومره حادثات د دې د وجې نه وشو نو موږ هغې ته هم دا میسیج ورکوو چې یاره د دې کم فټنس چې دی دا ان ټایم کوئ او په دې کې ډیلی مه کوئ اسې د رولز مطابق موږ سره په دې کمپین کې زموږ سره د موټر وهیکل آرډیننس والا چې دی دا اهلکار ولاړ دی مجاز اتاریټي والا دا زموږ سره ولاړ دی او جاوید نومې دی دې موږ راغوښتی دی د دې دا طریقې کار دی چې کم از کم چې دی نو دوی به په کال کې خامخا فټنس سرټیفیکیټ لی د کال نه به یې ناړئ او د دې به واش کېږي باقاعده.